وکړو درې وړه ټاپولوژي په یوه کې وکړو ایکسپلین به یې کوم هلته به یې سره وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره څه ټاپولوژي پاتې رینګ ټاپولوژي نارملي کلم چې موږ سره نو که تاسو خیال وکړو چې کوم این ډیوایس په منځ کې د کنیکټیویټي دپاره سنګل پورټ وي نو اټ مین چې موږ دلته که ډایګرامیټیکلي وکړو تاسو داسې د خپل لږه کمپیوټر یې سره ډایرکټ کنیکټ دي خو نارملي کلم چې موږ سره د انټرمیډیټ چې کوم کنیکټیویټي ډیوایس یې یخ په ترو باندې د رینګ په شکل کې یو نیټورک جوړ شي نو ته موږ رینګ ټاپولوژي یو یا چې په کوم کې یو لوپ جوړ شي نو نارملي په دغه کې لږه خرچه ډیره کیږي فیلیور په عام نسبت کې د نورو په نسبت باندې په دغه کې موږ سره څه شی وي چونکې که دلته دا کم ختم شولو نو په ټیک تو چې دغو په منځ کې ډایرکټ کمیونیکیشن نه کیږي خو په دغه سایډ باندې به کمیونیکیشن سٹارټ شي چې مکمل اوس که دلته هم یو سیسټم ډاون شو دلته هم ډاون شو نو دغو په منځ کې چې کومه مطلب ډبل پارټ کې به راشي دغو په منځ کې کمیونیکیشن به سره کیږي وایي دغو به سره کیږي دغه نه علاوه موږ سره چې کوم نیټورکس دي اب هم د تاسو ته دلته ډایګرامیټیکلي وښیم یو موږ سره میش ټاپولوژي ټولو نه چې کوم موږ سره موسټلی highly trusted او highly efficient او highly مطلب ریسورس یوز ولا چې کوم نیټورک ته دا شی دا میش ټاپولوژي ده په میش ټاپولوژي کې موږ سره ریسورسز زیات یو شي کوم قسم ریسورسز چې کوم ان ډیوایس دی ان ډیوایس زیات وي ګوره دغه داسې مثال دی که زه تاسو له دغه نه هټ کریر کوم تاسو یې پوهې دپاره کلم چې تاسو سره په یوه ټیم کې دا میش ټاپولوژي خلک جوړوي چې چا سکیلیبیلیټي ریلایبیلیټي او های پرفارمنس دا ریکوایرډ وي او سکیلیبیلیټي ریلایبیلیټي های پرفارمنس څه مطلب شولو دغه دا مطلب شو چې ته نه غواړې چې ته یو سطلم ته څه وکړې ته ډاون شي چې ډاون کېدو نه ځان بچې نو مونږ که نارملي خپل ځان وګڼو د انټرنیټ اکسس کېدو لپاره مونږ یو سرویسز استعمالوو که ته دا غواړې نو ته به خپل سرویسز د یوه نه په یوه باندې ډیپینډ کېږي په ملټیپل جیز استعمالوې په سپورټ کیبورډ سره څه راواخلې ټیلینور راواخلې دواړه استعمالوې په سپورټ کیبورډ سره او چې څومره شیونه زیاتې تو د اپ چې کومه پاسبیلیټي ده دا زیاتېږي نو په دغه کې خرچه زیاتېږي خو دلته تو چې شی دی تو چې کوم کمیونیکیشن دی کمیونیکیشن شل قسمه کېدی شي ته ایز ا فریلانسر کار کې نو فریلانسر تو ته یو ټاسک حواله شولو او په هغه ټاسک کې تو شیډیول میټینګز دي د چا له چې ته کار کې که مثال په طور باندې ته آفلاین کار کې خو تو میټینګ اټینډ نه کړل نو په دغه ټایم کې ممکن دی چا څه وکړي چې کوم توله کوم بیډر کړی چا یې تو نه ټرمینیټ کړي بل چلی ویر کړي ځکه چې ته به ریکوایرمنټ دغه کچان چې تو سره چې تو چله تو پروجیکټ تو ته ساین کړی ته ایز ا فریلانسر به یغ نه څه اخلي مختلف قسم ګایډنس په اخلي نو دا که موږ په لوکل ایریا باندې یو نیټورک وغواړو چې دا بالکل 100% فالټ ټولرنس شي نو موږ به څه وکړو موږ به یو میش ټاپولوژي جوړه کړو هایبرډ ټاپولوژي موږ سره کمبینیشن دی د ملټیپل ټاپولوژي په دا کې بسم کې دی شي په دا کې سټارم کې دی شي په دغه کې رینګم کې دی شي او دغه کې میشم کې دی شي کمبینیشن اف ملټیپل چې کوم موږ ټاپولوژي ویل دغه چې یو سنگل ټاپولوژي جوړه شي نو دغه ته موږ چې دغه ته موږ هایبرډ ټاپولوژي راځي چې وی کوم چې دغه څنګه جوړیږي بیا موږ سره کنفیګریشن څنګه کیږي زبد شی او کوم اول به زه چې کوم موږ سره سویچ دي دا سویچ په ز ملټیپل واخلم فور ایگزامپل دلته مې سویچ واخستو زه ته یو رینګ جوړوم د سویچ نه دغه په منځ کې به زه بیا کنیکټیویټي وکړم دلته دا اوس چې دا مې یو بس ټاپولوژي مو سره په سایډ کې جوړه کړه اول ته رینګ جوړو بیا به ته بس جوړه کړو او په اندخ کې به میشم جوړه کړو زه به راشم دلته چې له دغه ان ډیوایس لا اوس ممکن دی چې د هر سویچ سره چې وي ایټ لیست ملټیپل کمپیوټر خو بعد هر یو سیستم خو به سره دار سویچ سره کنیکټ وي دلته مې چې وکړو هر سویچ سره مو څه کنیکټیویټي وکړله کم او زیاته کې دی چې څومره ته غواړې دوه کنیکټ کې شلن کنیکټ کالی شي دغه نه بعد به زه دلته راشم چې د کنیکټیویټي له کنیکټیویټي به زه اول دا مو یو نیټورک جوړ کړلو چې کوم هر یو نیټورک ته دغه سره مې څه وکړلو کنیکټیویټي د یو سپیسیفیک سویچ وکړله وګوره بار بار دا خبره ذهن کې سره نو یاد وساتو چې کله چې موږ په سویچ باندې کنیکټیویټي کو نو چې څومره ډیوایس دي دغه به ټول آی پی کلاس دا به سیم وي د ډیفرنٹ آی پی کلاس ولا کمیونیکیشن به تاسو سره نه کیږي که کله ته داسې وکړل چې د ډیفرنٹ کلاس آی پی سره کنفیګر کړل نو هغه کې به صرف دغه په منځ کې کیږي مثال دا رینج لمو کلاس بی ور کړل د بره رینج لمو کلاس ای ور کړل د بل لمو کلاس ای ور کړل دا به سره کیږي د بره به سره کیږي د سایډ ولا به سره کیږي خو نارملی په لین کې موږ سره همیشه پورا یونیفارم یو سنگل پبلک آی پی ایډرس وي خدلته به زه دغه په منځ کې دا اوس کنیکټیویټي وکم دا ما کنیکټ کړلو زه به په کنټرول سره په کنیکشن باندې کلیک وکم چې زه بار بار دلته نه راسم دا ما کنیکټ کړلو دلته تاسو که خیال وکړو دا فزیکل پورټس راوړل دا پورټس دي موږ سره دغه نه به زه راشم دلته به زه په کنټرول سره دلته مې شی وکړو کنټرول سره مو دا کنیکټ کړلو
دا مم کنیکټ کړلو دا مه کنیکټ کړلو دا اوس که موږ ورته خیال وکړو موږ سره یو رنګ جوړ شولو دا که موږ وکړو دا بس جوړ شولو فی الحال موږ اول شی کو د رنګ ټاپولوجي کنفیګر کوو دلته زه راغلم زه به اول شی وکړم زه به دلته د چې کوم سلیکشن ایرو دی دا به زه سلیکټ کړم زه به دا سټیټیکلی انیشلایز کړم مطلب دغله به زه شی ورکړم آی پی کنفیګریشن به د دغه سټیټیک وکړم دغله ما 192 سیم والا ورکړم 192 فور ایگزامپل دلته مو چې کړلو 11 ډاټ دلته مو 1 کړلو 1 شولو دا پیله 1 شولو دا به زه کاپي کړم راوبشم دغه کوم سیکنډ سیسټم دی دغله به راشم ډیسکټاپ له په ډیسکټاپ کې مو دلته چې کړو دا مو پیسټ کړو دا مو 2 کړلو یټونه بعد دا مو بند کړلو دلته راولم چې کوم په دغه سیسټم کنیکټ دي د ټولو سیسټم به زه کنفیګریشن وکم دا به زه چې کوم دا نمبر ما غلط کړلو دلته به زه ولیکم دا به زه 3 کم په 3 باندې دام کنفیګر شولو دلته راغلم 4 دا به 4 شي دام کنفیګر شولو دا یې ما سره 5 نمبر سیسټم شولو دا 5 شولو دا یې ما سره 6 نمبر سیسټم شولو سیون شولو دا یې موږ سره دا 8 شولو دا ټول سیسټم کنفیګر شول اوس په دغه کې په پیل هغه کې زه چې ګورم زه غواړم چې ما سره زه ګورم چې د سپیسی خو سلیکټ نه سلیکټ دی زه به د اول د لینک ختم کوم چې کوم دا لینک دی دا ځان له نیټورک ما کړلو اوس دلته که خیال وکړو دام کنفیګر شول دام کنفیګر شول دلته ګوره ما سره دا کنیکټ نه زه دلته راغلم کمانډ پرامپټ له راغلم دلته مو ولیکلو پینګ نه بعد 192 68 10 ډاټ دا اخرنی ما سره لیټ چې 7 دی او دا ما کنیکټیویټي ختمه کړله 7 دی او که زیات دی که 7 وي په دغه نیټورک کې وي خو دا به پینګ شي دلته چې دا کوم سیسټم دی که دا سیسټم چېرته وي په دغه سایز دا اټ مین چې ما په دا بل سایډ باندې چې دا کومه کنیکټیویټي مې ختمه کړله په هغه سایډ باندې دی نو دا چې شي ریکویسټ ټایم اوټ ما سره نه رادرومي دغه نه برابر مطلب چې کوم مخکې آی پی ایډرس دی خبر هغه چې ما غالبا چې 11 ورکړی 10 منه ورکړی ځکه پینګ نه شولو دلته چې دلته 11 دی دلته 11 دی انټر مکړلو اوس یې ګورو چې په دا څه شی دی ښه 11 چې شولم په دا په کوم سیټ باندې دی دا چې دا کوم موږ ډسکنیکټ کړی په دغه سیټ باندې دی دا ریسپانس یې دغه نه رانغلو دوه ریکویسټ یې سینډ کړل دواړه هم ټایم اوټ شول دریم شول دریم هم ټایم اوټ شول څلورم سره به دا ټرمینیټ شي ټوټل 4 پیکټ سینډ شول 4 وړه ختم شول دا به زه 5 کم چې 5 مکړلو په ریسپانس باندې مولا شیر راغلو ریکویسټ باندې مولا ریسپانس راغلو 4 پیکټ سینډ شول 4 وړه سیستم ریسیو کړل او هغه نه بعد موږ سره شیشو سټیټیسټیک دا شولو اوس که زه وغواړم چې دا زه فالټ ټولرنس کم دا نیټورک ډاون شو دا ډاون شو ما سره دا نه ډاون کیږي زه به راشم دلته به څه وکم دا خو موږ سره شیشو رنګ ټاپولوجي شوله رنګ ټاپولوجي که زه میش ټاپولوجي کوم نو په میش ټاپولوجي کې موږ سره یو رول دی چې نمبر اف کنیکټینګ چې کوم ډیوایس دی دغه نه یو کم تاسو سره به هر ډیوایس کنیکټ وي مثال دا څومره دي چیرې کنه که 5 دي چیرې نو د هر ډیوایس نه به کنیکټینګ ډیوایس ته 15 لاین وتلی ګوره دغه نه څو وتلی 3 وتلی 2 پاتې دي یو دا شولو بل دا شولو دغه خو پورا شول دغه به راشو دغه نه څو وتلی 2 تی وتلی کنه ګوره دا یو لاین شولو آوټ ګوینګ دا بل لاین شولو دا به زه کنیکټ کمې دغه سره دا به زه کنیکټ کمې دغه سره او دا به زه کنیکټ کمې دغه سره دغه 15 پورا شول دغه به راشم دغه نه څو وتلی 3 وتلی کنه دا به زه کنیکټ کم د نورو سره دلته راغلم اوس څو شول 5 شول کنه دلته به راشم دغه نه څو دي 1 2 3 4 کوم یو ته پاتې دی دغه ته پاتې دی کنه دغه نه به زه څه وکم نو دغه نه موږ سره څه جوړه شو میس ټاپولوجي اوس ټایم ټو ټایم دا به پورټ اپ کیږي چې کله دا ټول پورټس اپ شي نورمالي لیک ټایم اخلي نو په دغه کې به څه وشي که دا لاین ډاون وي او دغه تلل وي نو دغه نه په دال یارم تلای شي
که دام ډاون وي دغه په دام تللی شي، که دام ډاون وي نو دل نه په دام تللی شي. مطلب دا چې دغه یوه ډیوایس ته د تلو لپاره اوس څومره ملټیپل پات شول. داسې د دغه ډیوایس نه هر ډیوایس ته یو سنګل مخکې یو سنګل پاتو، اوس ورته 5 پاته شول. نو کله هم چې موږ داسې قسمه ټاپولوجي جوړ کړو، داسې ټاپولوجي ته موږ څه یو، دغه ته موږ میش ټاپولوجي یو. اوس دغه میش نه موږ هایبرډ ټاپولوجي جوړوو. هایبرډ ټاپولوجي کې دا موږ سره رنګ ټاپولوجي هم ده، میش ټاپولوجي هم ده، ورسره دا مو کنیکټ چې شي سره کړه ای بس ټاپولوجي سره مو کنیکټ کړله. اوس داسې قسمه ټاپولوجي چې په اخ کې موږ سره ریسورسز هم ښه وي، موږ سره مطلب دا چې مالدار ارګنایزیشن د پورټ د سویچ په یوز کېدو باندې څه مسله نه جوړېږي. ګوره نارملي دلته خو موږ سره چونکې سیمولیټر دی پته نه لګېږي، دا ډیوایس چې کوم هم دی انټرمیډیټ دا د څه شي په بیس باندې د نمبر اف پورټ په بیس باندې دا وی رئیس کوي خپل قیمت چې څومره نمبر اف پورټس پکې زیات وي ډیوایس په زیات وي. نو چې څومره ډیر نمبر اف پورټ ته استعمالوي امره به ډیر نمبر اف ریسورسز تاسو سره یوز کیږي. او هر ډیوایس چې دا کوم سویچ دی دا سویچ خو الریډي په بجلی باندې چلیږي، نو بجلی ریسورسز به هم یوز کیږي. دغه د مینټیننس د منیجمنت لپاره به پروفیشنل هم بیا زیات نسی، ځکه چې یو پورټ چې شي خو هغه څه خبره نه ده. اوس دلته فزیکلی ته د یو شي نه مطلب دلته یو سویچ دلته بل دلته او 15 کیبلې بوزي، نو دا به نه صرف مطلب دا چې کیبلې به پکې یوز شي، د کیبلو منیجمنت کړل او په هغو باندې بیا ټیګینګ کړل. په دغه باندې ټیګینګ چېرته چا پیټینګ کړی برکت کېدای شي پیټینګ د کړی دی که نه. پیټینګ کې چې څوک پیټینګ کي نو ځان ته په خپل سیمبولیک هغه وکړي کوډینګ وکړي هغه ته پته لګي. اکثر چې ډېر پروفیشنل چې څوک پیټینګ کي هغې له پیټینګ وکړو بل کس راشي غونډ پیټینګ به یې له سره نه اخره پرې راسپړي، خو پته ورته نه لګېږي چې دا کوم تاري چېرته بولی او څه شي لی بولی دی. نو داسې دام چې کله هم د داسې قسمه ټاپولوجي کنفیګریشن وشي، نو داسې قسمه ټاپولوجي کنفیګریشن بیا ټربل شوټینګ کړل او د هغه مینټیننس دا ډېر ګران کار شي. خو دا چې په داسې کې نارملي فیلیور چې کوم وي د ډیټا د ټرانسفارمیشن دا ډېر زیات کامي. دا اوس یو سیسټم دی، دغه سیسټم یې ما سره چې ده 11.8 آی پی ایډرس دی. دا ځنه یې مونږ ګورو چې پین کېږي که نه. دلته به زه چې شی ولیکم دلته به ولیکم چې 8 انټر مه کړلو د ما سره چې شی شولو په یو بل په بس ټاپولوجي په یو نیټورک باندې کنیکټ و یخ په ترو باندې مونږ سره چې شی شولو دا راولو ایکسیسیبل شولو. نو داسې اوس دغه کې دا بعضې پورټ که تاسو خیال وکړو دا ډاون دي، دا اصل کې ایډمنسټریټیولی ډاون دي. په سویچ کې تاسو چې یو پورټ اپ کوو دا خو دلته په خپله باندې اپ نه شولو، نو دغه لپاره خپل کمانډ دی. زه به تاسو ته چې کله د ویلین والا کار کوم نو په ویلین والا کې چونکې پخ کې به موږ هر پورټ انډیویجولي ډایرکټ لکه دلته کنیکټیویټي موږ وړه داسې به نه کوو، مینولي به یې کوو. د هر کوډ دپاره د هر پورټ دپاره خپل کوډینګ دی. نو په هغه ځای کې به تاسو ته زه بیا دا وښیم چې که ته ملټیپل کنیکټیویټي وکړي او دا پورټ د کنیکټیویټي نه بعد اټومیټیک آن نه شولو، نو دا به ته په کمانډ باندې څرنګه آن کوي. نارملي د کمانډ ډېر ته زه اوس ټایم کې یم کمانډ موږ سره شټ ډاون په شټ ډاون باندې پورټ ډاون کیږي. او که مخکې ته ورته نو ولیکلو بیا پسې شټ ډاون، نو دا اپ کېدو دپاره دی. کله هم چې یو پورټ ډاون وي ویلته تا ولیکلو چې نو شټ، نو په نو شټ باندې دا اټومیټیکلی اپ شي. خو بهرحال دغه نه مخکې څه نور داسې کوډینګ بیس هغه کنسپټس دي چې تاسو تا کومه پرې نه کړي نو دا کې کنفیوز کېږو. نو دا موږ یو فل فلیج یو میش ټاپولوجي هایبرډ ټاپولوجي بس ټاپولوجي دا موږ دلته کریټ کړل او دا هم یو سنګل ټاپولوجي جوړه کړه. نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا کوو.